بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وقت بخير. نن یک شنبه د سرطان فزي سم او درمان جولای میاشتې شپږ سمنه ده. تاسو شاد او تاسو د دوه بجو ساته خبري ټولګه ګورې په دې خبري ټولګه کې مو له مهمو پیښو خبرو خو سر کې دنه راځي د سو مهم خبرو سره ده. ګاونډي د خپلې ستونزې په خپله حل کړي. پاکستان وایي اسلامي امارات د دوحې پر تړون عمل نه کوي. کابل او مسکو به ترې د ډیپلوماټیک اړیکو په چوکاټ کې ګټه واخلي. اسلامي امارات د مسکو فارمټ په راتلونکي ناسته کې د ګډون بلنه ورکړل شوې. افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره ده. په کابل کې د امام ابو حنیفه نړیوال نندارتون پرانستل شو. د اکاډمیو همکاریو په پراختیا ټینګار شوی. له وړو زده کړو وزارت افغانستان کې د تدریس په موخه د پاکستاني استادانو رالیږلو په برخه کې د همکارۍ غوښتنه کړې. او جنوبي کوریا کې طبیعي پیښو له امله 23 کسان مړه شوي دي. اوس هم خراغ لاست بشپړ خبرونه ده. په کابل کې د امام ابو حنیفه نړیوال نندارتون پرانستل شو. په دې تړاو جوړ شوي مراسمو کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د منځني او جنوبي اسیا پر هیوادونو غږ کړی چې افغانستان د ترانزیت او سوداګریزو توکو د لیږد لپاره امن لاره ده. ملا برادر وایي چې د نورو اسانتیاو تر څنګ د لویو لارو د اساسي بیارغونې چارې هم پیل شوي او په وینا یې د اسلامي امارات په راتګ او د امنیت ټینګښت سره هیواد کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. نوموړي افغاني او بهرني پانګوال افغانستان کې پانګونې ته رابللي او بهرنیو پانګولو ته یې ډاډ ورکړی چې له ټولو هغو امتیازاتو او حقونو به برخمن وي کوم چې افغان پانګول ته ورکول کېږي. په همدې غونډه کې د اسلامي امارات زعیم په خپل غږیز پیغام کې ویلي چې په خارجي مرستو باید اعتکا ونشي ځکه چې په وینا یې بهرنۍ مرستې د افغانستان اقتصاد نشي سمولی. نوموړي ویلي چې د افغان سوداګرو او د افغانانو هڅې کولی شي چې د افغانستان اقتصادي پیاوړتیا او له غربت او احتیاج مو خلاص کړي. ملا عبدالله اخندزاده له افغان سوداګرو او تجارانو وغوښتل چې له ویرې پرته په خپل کور کې پانګونه وکړي. پاکستان وایي اسلامي امارات د دوحې پر تړون عمل نه کوي. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف ویلي چې افغانستان د یو ګاونډي هیواد په توګه خپل مسؤلیت نه ترسره کوي او نه د دوحې پر تړون عمل کوي. خواجه آصف د پرون د خپل ټویټر پاڼه باندې لیکلي چې پاکستان له 50 تر 60 لکو افغانانو ته له تیرو 30 کالو راهیسې پناه ورکړې ده. د نوموړي په وینا د دې برعکس په افغانستان کې هغو وسله والو ته پناه ځایونه ورکړل شوي چې د پاکستانیانو وینې تویوي او دا حالات نور دوامداره نشي پاتې کېدی. او په وینا پاکستان به د خپلو وګړو او خاورې د خوندیتوب لپاره له خپلو ټولو وسایلو کار اخلي. اسلامي امارات د پاکستان د دفاع وزیر وروستۍ څرګندونې ته په غبرګون کې ویلي چې د دوحې تړون یې له امریکا سره کړی او له پاکستان سره یې د یوه ګاونډي په توګه عمل کوي. د اسلامي امارات وینا زبیح الله مجاهد ویلي چې افغانستان کې هیڅ وسله والا ډله نشته او هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو پر ضد وکارول شي. او په وینا یې پاکستان باید خپلې ستونزې ته په خپله رسیدګي وکړي. د مسکو فارمټ راتلونکي ناسته کې اسلامي امارات ته د ګډون بلنه ورکړل شوې ده. د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې سرپرست وزیر په کابل کې د روسیې له سفیر سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. په دې کتنه کې په کابل کې د روسیې سفیر د افغانستان په اړه د مسکو فارمټ راتلونکي ناسته په اړه امیر خان متقی ته معلومات ورکړي او دغه راځي په یاده ناسته کې د ګډون بلنه ورکړې ده. خبر پاڼه وایي سرپرست وزیر په یاده ناسته کې د روسیې له بلنې د مننې تر څنګ ویلي چې مسکو فارمټ د سیمې ترمنځ د همغږۍ په رامنځته کولو کې مهم رول لوبوي. امیر خان متقی ویلي چې د افغان حکومت پلاوو د مسکو په تیرو ناستو کې هم ګډون کړی و او په وینا چې کابل او مسکو به د ډیپلوماټیک اړیکو په چوکاټ کې له دې ناستې څخه ښه ګټه پورته کړي. په ناسته کې امیر خان متقی د روسیې سفیر ته ویلي چې د روسیې په ویزو کې اسانتیاوې رامنځته کړي تر څو افغان سوداګر او نور افغانان وکولی شي چې په اسانۍ روسیې ته سفر وکړي. د لوړو زده کړو وزیر له پاکستان غوښتي چې افغانستان ته د تدریس په موخه د پاکستاني استادانو په رالیږلو کې همکاري وکړي. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې د دې وزارت سرپرست ندا محمد ندیم په کابل کې د پاکستان له سفیر عبیدالرحمن نظامني سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ نږدې اړیکو ته په اشاره د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اکاډمیک همکاریو پر پراختیا ټینګار وکړي. نوموړي د پاکستان له سفیر څخه غوښتل چې په یاد هیواد کې د افغان محصلینو د ویزو په برخه کې د ستونزو د حل افغانستان ته د تدریس په موخه په ځانګړي ډول افغان
پاکستان نړیوال اسلامي پوهنتون ته د پاکستاني استادانو رالیږلو په برخه کې همکاري وکړي. په دې کتنه کې په کابل کې د پاکستان سفیر عبدالرحمن نظامی ویلي چې د افغانستان لوړو زده کړو وزارت غوښتنې به د خپل هیواد اړوندو ادارو سره شریکې او وڅاري. نوموړي دغه راز ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی کابل ته راشي او له هغه سره به هم یاد موضوع شریکه کړي. د افغانستان لپاره د پاکستان سفیر ژمنه کړې چې د یادو موضوعاتو د ښې څارنې په موخه به د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازي سره د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د لیدنې زمینه برابره کړي. ایران وای د هلمند سیند له عقبې یو ګام هم نشاته کېږي. د ایران د انرژي وزیر علي اکبر مهربیان ویلي چې هیواد به په هلمند سیند کې له خپلې عقبې څخه یو ګام هم نشاته کېږي. د ایران مهر نیمه دولتي خبر اژانس ویلي چې مهربیان پرون په تهران کې خبري غونډې ته ویلي چې د ایران حکومت به دا هم یقیني کړي چې تر وسې هڅه کوي خو په سیستان او بلوچستان کې د اوبو د کمښت ستونزه حل کړي. د ایران د انرژي وزیر په خپلو څرګندونو کې ویلي چې که څه هم ایران د اسلامي امارات سره د هلمند سیند د اوبو د خوشي کولو په اړه څو ځلې سلا مشورې کړي خو ایران لا هم په خپله برخه اوبه نه دي ترلاسه کړي. مهربیان وایي چې د ایران حکومت په سیستان او بلوچستان ته د اوبو د رسولو په برخه کې لازم اقدامات وکړي. خو اسلامي امارات په وار وار ویلي چې له ایران سره د تیر شوي تړون په چوکاټ کې د هلمند سیند اوبو کې د یاد هیواد عقبې ته شمن. القاعده افغانستان امریکا ته د ګواښ پیښولو توان نه لري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې افغانستان نور د نړۍ لپاره ګواښ نه دی او القاعده نشي کولی چې له یاد هیواد امریکا ته ګواښ پیښ کړي. بل خوا شنونکي که څه هم د امریکا له لورې له افغانستان سره د تعامل لپاره پر هڅو باوري دي خو امریکایي چارواکو بیا دا رد کړی چې ګواښ کې ولسمشر بایډن دی د دې هدف لپاره هڅې پیل کړي. شاوخوا یوه اونۍ وړاندې د امریکا ولسمشر جو بایډن د یوه خبري کنفرانس پر مهال ویلي وو چې القاعده شبکه نور په افغانستان کې نشته او د له منځه وړلو لپاره یې له اسلامي امارت مرسته غواړي. د نوموړي د دې څرګندونو پر دوام دا ځل د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د سویلي او مرکزي آسیا مرستیالې که څه هم په افغانستان کې د القاعده د شتون په تړاو څرګند ډول څه نه دي ویلي خو زیاته کړې ده چې افغانستان او له افغانستان څخه القاعده نور امریکا ته ګواښ نه دی. I'm stating that I don't think that Afghanistan is a threat that زه په دې تړه ویلی شم چې فکر نه کوم افغانستان اوس یو ګواښ دی او القاعده کولی شي له افغانستان څخه متحده ایالاتونو ته ګواښ پیښ کړي. که چیرې داسې کوم څه وي لکه څرنګه چې موږ ولیدل الزواهري مثال دی موږ چمتو یو چې په یو اړخیز ډول د دې ګواښ پاملرنه وکړو او له منځه یوسو. دا چې مخکې په افغانستان کې د القاعده په ګډون د نورو ترهګرو ډلو د شتون په اړه اندېښنې وې خود د امریکا لخوا په افغانستان کې د القاعده شبکې د موجودیت له ردولو سره باور دادی چې دا هیواد غواړي د سوله ییزو اړیکو له لارې له افغانستان سره تعامل وکړي او نړۍ ته ثابته کړي چې نور په افغانستان کې د ترهګرۍ ځپلو لپاره جګړې ته اړتیا نشته. داسې د امریکا چارواکي په ګډون د ولسمشر د امریکا جو بایډن په کراتو باندې وایي چې القاعده په افغانستان کې نشته. دا ثابتوي خپل وګړو ته نړیوالو ته چې نور جګړې ته ضرورت نشته. بنان غواړي تعامل او ډیپلوماتیک لار نه افغانستان ته راوړاندې سي او خصوصا په دې پوهېږي چې د امنیت شورا یې ملګرو ملتونو سازمان یوه غونډه په افغانستان پاکړه باندې پرېکړه کوونکې غونډه لري نو دې ته هم زمینه مساعدي طرقه چې دلته تحول راولي افغانستان ته او دوی خپل ډیپلوماتیکو سلامیز لاره بېرته افغانستان ته راسي په یو ډول باندې دلته اړیکې ولري نو بل خاص موخه هدف نه لري. خو امریکایي چارواکي په افغانستان کې د القاعده شبکې د شتون په تړاو په یوه خوله نه دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت چارواکي د جو بایډن هغه خبرې رد کړې چې ګواک اسلامي امارات ورسره د القاعدې په له منځه وړلو کې مرسته کوي. د بایډن پر یادو څرګندونو د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې رئیس هم نیوکه کړې او له نوموړي یې غوښتې چې خپلې خبرې بیرته واخلي او د افغانستان له سرپرست حکومت سره د اړیکو عادي کولو هڅې نه کوي. دا بایدن خپل اداره کې چارواکي د هغه له دې ادعا سره موافق نه دي چې القاعده په افغانستان کې نشته او طالبان له موږ سره مرسته کوي. ولسمشر بایدن باید سمدستي خپل بې پروا څرګندونې بیرته واخلي او له طالبانو سره د اړیکو عادي کول دې ودروي. تازه اسلامي امارت د دې امریکایي چارواکو څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی خو د بایدن د تیرو خبرو هرکلی کړی و او د نوموړي څرګندونې د حقیقت درک بللی دی. د سندرت ملي ادارې لاس ټانکر وی کیفیت غاز بیرته ترکمنستان هیواد ته مسرت کړی دی. د دې ادارې له لوري په خبرشي خبر پڼه کې ویل شوی چې د دې ادارې له لوري لاس ټانکر وی کیفیت غاز بیرته ترکمنستان ته ورګرځول شوی دی. په خبر پڼه کې ویل شوی چې په دې وروستیو کې سندرت ملي ادارې په ډېر جدیت سره د بی کیفیت تیلو د واردولو مخنیوي لپاره عملي ګامونه پورته کړي. یادې ادارې له ټولو سوداګرو غوښتي چې هیواد ته با کیفیت توکي وارد کړي که نه له ورته قانوني چلند سره به مخ شي.
د 2012 عمری قل اردو لپاره نوی ټاکل شوی قمندان معرفي شو. په شمال ختیځون کې د 2012 عمری قل اردو قمندانۍ لپاره نوی ټاکل شوی قمندان مولوي امام الدین منصور رسمان دنده پیل کړه. منصور په دغه مراسمو کې ویلي چې د هیواد امنیت تامین او دفاع د اسلامي امارت د مسؤلیتونو څخه دي، او د دې قل اردو له ټولو کارکوونکو غوښتي چې د تیر جهادي بهیر په څیر د خپلو مبارزو او هڅو ته دوام ورکړي. نوموړي خلکو ته امر کړی چې خپل کاري لمرتبونو څخه وبلل، او په شمال زون کې د هیواد په دغه مهم نظامي جوړښت کې د بنسټیزو اصلاحاتو په رامنځته کولو خبرې وکړې. ورته مهال په دغه مراسمو کې د وسلوال پوځ د څارنې رئیس مولوي عبدالرب راشد ویلي چې منصور کولی شي د دغه مسؤلیت په بریالیتوب سره ترسره کړي. امان الدین منصور تر دې وړاندې د بدخشان ولایت په ګډون په لوړو دولتي پوستونو کې دنده ترسره کړې چې اوس په شمال ختیځ زون کې د 2012 عمری قل اردو د قمندان په توګه وټاکل شو. بادغیس کې د انتنی ناروغۍ شل بستریز روغتون پرانیستل شو. د بادغیس د عامې روغتیا ریاست مسؤلین په دغه ولایت کې د انتنی ناروغۍ د شل بستریز روغتون د پرانیستلو خبر ورکوي. د یاد روغتون د پرانیستې په مراسمو کې د دغه ولایت د عامې روغتیا ریاست مرسل ډاکټر رجب خان ویلي چې دغه روغتون چې د کرونا روغتون پر ځای پرانیستل شوی، د ټولو ساري او نور ناروغۍ درملنه پکې کیږي. د دغه ولایت والي عبدالصمد جاوید ویلي چې هڅه کوي خلکو ته معیاري روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. نوموړي د یاد روغتون له ډاکټرانو او نرسانو وغوښتل چې خلکو ته په رښتینی ډول روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. تېره اونۍ د هېواد د اوسپنې پټلۍ له لارې زرګونه ټنتو کې انتقال شوي دي. د اوسپنې پټلۍ ادارې له لوري په خپرشي خبر پاڼه کې ویل شوي چې تېره اونۍ د افغانستان د اوسپنې پټلۍ له لارې 6,013 میټریک ټنه توکي انتقال شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه توکي د ایرتا ناقینه تورغونډۍ وندرونو د اوسپنې پټلۍ له لارې انتقال شوي دي. یاد اداره وایي چې په دغو توکو کې 1,398 ټنه توکي له هېواده بهر صادر او ترانزیت شوي دي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې هڅه کوي د لا زیاتو انتقالاتو لپاره مناسب شرایط برابر او سوداګرو ته اړین اسانتیاوې رامنځته کړي. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د اوسپنې پټلۍ له عمومي رئیس سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې شوې دي. د قانون او پټرولیم وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت سرپرست شهابالدین د لور د اوسپنې پټلۍ له عمومي رئیس ملا بخت الرحمن شرافت سره په دې کتنه کې د دواړو لورو په اړوند مسایلو خبرې شوې دي. خبر پاڼه وایي په دغه لیدنه کې دواړو لورو د فعالیتونو پر پراختیا او همدارنګه د اوسپنې پټلۍ چې له ایران څخه د هرات ښار او اندخوی شبرغان مزار شریف تر شیرخان بندر پورې چې له ترکمنستان او تاجکستان سره نښلول کېږي خبرې شوې دي. په دې کتنه کې د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د اوسپنې پټلۍ په تړاو چې ترکمنستان، تاجکستان او ایران هیوادونو سره نښلوي ویلي چې دا ملي پروژه ده چې له یادو هیوادونو څخه به د توکو د لیږد په برخه کې زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي. نوموړي د سړکونو جوړولو او خلکو ته کاري فرصتونو برابرول او د یادې پروژې سرته رسولو کې د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړی. د بنسټیزو او لومړیتوب لرونکو پروژو د پیژندنې په تړه غونډه شوې. د مالی وزارت له لوري خبر شوی خبر پاڼه وایي چې دغه وزارت د عامه پانګه اچونې لوی ریاست د زیربناو د شریکونې تخنیکي بورډ د بنسټیزو او لومړیتوب لرونکو پروژو د پیژندلو او په 1402 کال کې د پلي کولو په موخه غونډه شوې. په دې ناسته کې د مالی وزارت اداري معین حمدالله زید ویلي چې د زیربنایي پروژو بیا رغونه او پلي کول به د خلکو پر اقتصادي وضعیت د پام وړ اغیز وکړي. د نوموړي په وینا دا پروژې د خلکو له مالیاتو تمویلیږي، نو باید اساسي او لومړیتوب لرونکي پروژې په همغږۍ پلي شي. غونډه کې د 1402 کال د شریک شویو او بنسټیزو پروژو د پیژندنې د ټولګټو معلوماتي ټکنالوژي وزارتونو د زیربناو د شریکونې تړون مؤثریت د معلوماتي ټکنالوژي وزارت اوبو رسونې شرکت د برېښنا شرکت او کابل ښاروالۍ ترمنځ د هوکړې لیک په ترتیب خبرې شوې دي. یوه ترکی شرکت د افغانستان د سرب او جستو قانونو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. د قانون پټرولیم وزارت وایي چې یو ترکی شرکت په افغانستان کې د سرب او جستو قانونو کې پانګونې او د یوې تصفیه خونې جوړولو ته لیوالتیا ښودلې ده. د قانون پټرولیم وزارت وایي چې د ترکی، ایران، چین او څو نورو اروپایي ودونو زیات شرکتونه غواړي چې د افغانستان په قانونو کې پانګونه وکړي. ورته مهال د اوبو او انرژي وزارت هم په نږدې راتلونکي کې د یوه ترکی شرکت لخوا په هرات ولایت کې د 200 میګاواټه بادي برېښنا د تولید له پروژو خبر ورکړی. د اوبو او انرژي وزارت وایي مطیع الله بت ویلي چې د دغې پروژې د عملي کېدو هوکړه د ترکی لخوا بیا ودانی شرکت سره د هرات په کشک او ګذري ولسوالۍ کې شوې دي.
د ریاست الوزرا سیاسي مراسل او سرپرست مولوي عبدالکبیر د صرفانو اتحادیې د صرفانو له یو شمېر استازو سره کتلي دي. په دې کتنه کې د صرفانو استازو ډاډ ورکړی چې صرفان د دولت د مالیې پیاوړتیا او د هیوادوالو د ستونزو د حل په موخه هر ډول شرایطو کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوي. دوی دغه راز خپلې یو شمېر ستونزې هم د ریاست الوزرا له سیاسي مراسل او کفیل سره شریکې کړي او د حل غوښتنه کړې ده. په ناسته کې د ریاست الوزرا سیاسي مراسل او سرپرست ویلي چې افغانستان له اقتصادي ننګونو سره مخ او د دې شرایطو مهارول د دولت صرفانو او مالي شرکتونو په ګډې همکارۍ پورې تړاو لري. مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارات د صرفانو او مالي شرکتونو د چارو پر وړاندې شته ستونزو ته په پام به اړوندې ادارو ته د هغو د حل سپارښتنه وکړي. هیوادونه د لثبوت او شواهدو پرته څرګندونې نه کوي. وروسته له هغې چې بلوچستان کې پر پاکستاني پوځیانو خونړۍ بریدونه وشول، د یاد هیواد د پوځ لوی دریسي زیاتلو بیا ادا کړې چې افغان وګړي د پاکستان خاوره کې په بریدونو کې ښکېل دي. عاصم منیر په افغانستان کې د ټي ټي پي د پټنځایونو د موجودیت په اړه هم اندېښنه ښودلې او هغه څه چې اسلامي عمارت یې نه مني. د پاکستاني چارواکو دا ادعا څه نوې نه ده چې ګواکې د افغانستان له خاورې افغانستان ته وسله واله وړي او هلته د دوی پوځي اهداف په نښه کوي. بلوچستان کې پر پاکستاني پوځیانو خونړۍ بریدونه وروسته سره د هیواد پوځ مشر جنرال عاصم منیر دا ادعا یو ځل بیا کړې چې تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې خوندي ځایونه لري چې دوی ورته اندېښمن دي. پاکستانی ځواکونه په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان د خوندي پټنځایونو او آزادانه فعالیت په اړه جدي اندېښنې لري. تمه ده چې د افغانستان سرپرست حکومت به د دوحې په تړون کې د شویو ژمنو سره سم په رښتینې معنی او د هیڅ هیواد پر ضد د خپلې خاورې د استعمال اجازه ورنه کړي. په پاکستان کې د ترهګرو په فعالیتونو کې د افغان اتباعو ښکېلتیا بله مهمه اندېښنه ده چې باید ورته پام وشي. خدای د عاید تل په څیر اسلامي امارت رد کړې او له حقیقته یې لرې بللې. اسلامي امارت وایي هیوادونه باید افغانستان اوسني وضعیت څخه د حقیقت درک ترڅنګ بلا کوم ثبوت داسې څرګندونو ډډه وکړي. بلال کریمی وایي هیڅ اجازه نه ورکوي چې خاوره د کوم هیواد او لوري په ضد وکارول شي. د اسلامي امارت موقف او پالیسي دا ده چې له افغانستان څخه هیڅ هیواد ته ګواښ او تهدید متوجه نه ده او په دې برخه کې کوم نگراني او اندېښنه شتون نه لري. بنا له دې حقایقو په رڼا کې ویلای شو چې ټول هیوادونه ټول اړخونه باید بالکل مطمئن واوسیږي او بېله اسنادو له شواهدو څخه د نگرانیو او د اندېښنو ابراز تاړتیا نهشته. د پاکستان دا لومړی ځل نه دی چې له افغانستانه د وسله والو ډلو په ځانګړې توګه تحریک طالبان پر وختو ادا کوي. وړاندې له دې هم په نړیوالو ناستو او غونډو کې دا موضوع یاده کړې، هغه څه چې اسلامي امارت یې د حقیقت لرې بلي. کارپوهان د ورته اندېښنو له منځه وړلو لپاره په ګډې همکارۍ ټینګار لري. که پاکستان او سیمه ایز او نړیوال هیوادونه غواړي چې د دغه تشویش نه خلاص شي، باید یو مشرکه استخباراتی مرکز ایجاد کړي ترڅو په ګډه خپل استخباراتی اطلاعات په دغه مورد باندې سره شریک کړي. د پاکستان پوځ مشر عاصم منیر چې بلوچستان ته د خپلو ټپي ځواکونو پوښتنې ته ورغلی و، دا هم ویلي چې پاکستان ته دا ډول بریدونه د زغم نه دي او دوی به هغه کسان له منځه یوسي چې پر دوی بریدونو کې لاس ولري. افغان چارواکو تل دا ادعا رد کړې چې ګواکې افغانستان کې وسله والې ډلې او په ځانګړې توګه تحریک طالبان مرکزونه لري او بار بار یې ډاډ په توګه ویلي اجازه به ورنه کړي چې خاوره یې د چا پر ضد وکارول شي. کابل کې یو تن د جعلکارۍ په تور نیول شوی دی. د کابل امنیې قمندانۍ له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د درېمې حوزې پولیسو یو تن د جعلکارۍ په تور نیولی دی. خبر پاڼه وایي نیول شوي کس د یو شمېر ادارو جالی ټپې جوړ کړې وې او پر مټ به یې خلکو ته جالي کارونه ترسره کول. د امنیې قمندانۍ په خبرو پاڼه کې ویل شوي چې امنیتي ځواکونو ته تر خبرتیا وروسته یاد کس له یو میل تفنګچې، یو میل کلاشینکوف او ځینو نورو جالي استادو سره لس پلس ونیول شو. د بغلان په جلګه ولسوالۍ کې دوه نوي بازارونه جوړیږي. د بغلان کور او ښار جوړونې ریاست مسؤولین وایي چې په جلګې ولسوالۍ کې دوه نوي بازارونه جوړوي. د دغه ولایت د کور او ښار جوړولو رئیس محمد داود نقشمندي د جلګې ولسوالۍ په خواجه هجران او یارم بالاسیمو کې د دوه بازارونو د جوړېدو خبر ورکړی دی. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې جلګه یو له هغو ولسوالۍ څخه ده چې د پیر او پلور لپاره پکې مشخص بازار نشته او دې کار د دې ولسوالۍ اوسیدونکو ته ګڼې ستونزې پیدا کړې دي. د یادونې وړ ده چې جلګه شاوخوا 30,000 وګړي لري او اوسیدونکي هره ورځ د 450 افغانۍ په کرایه د خپلو اړتیاوو د پوره کولو لپاره د ګاونډیو ولسوالیو بازارونو ته ورځي.
کندز کې څلور تنه د نشي توکو د پلور په تور نیول شوي دي. د کندز ولایت امنیه قمندانې اړوند د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت پولیسو په تېرې اونۍ کې څلور تنه د نشي توکو د پلور په تور د ښار په بېلابېلو سیمو کې نیولي دي. د یادولو وړ ده چې نیول شوي کسانو سره 1509 ټابلیټ کا ګولۍ، 3 کیلوګرامه نشیشه، 100 ګرامه هیروین او د ټابلیټ کا د جوړولو ماشین هم نیول شوی دی. د مسؤلینو په وینا نیول شوي کس به له لومړنۍ څېړنو وروسته اړوند عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل سي. روزګان کې د نږدې 7000 امریکایي ډالرو په ارزښت د اوبو لګولو د یوې پروژې چارې پیل شوې. د روزګان د کرنې ریاست د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې په مالي او د افغانستان ملي بیرغونې د همغږي بوسي په تخنیکي همکارۍ په دې ولایت کې د چک ډیم جوړولو او د کاریزونو د پاکولو د پروژې چارې پیل شوې دي. د روزګان د کرنې سرپرست رئیس عبدالمنان فارقي ویلي چې د دې پروژې ټولیز لګښت نږدې 7000 امریکایي ډالر دی چې په ترڅ کې به د باراني اوبو د مدیریت لپاره یو چک ډیم او تر څنګ یې د لس کاریزونو د پاکولو چارې پیل شي. په دې تړاو جوړ شوو مراسمو کې د روزګان ولي علي جان احمد ویلي چې د دې پروژې په پلي کولو سره به د اوبو د کمښت ستونزه تر یوې کچې حل شي. په روزګان کې په داسې حال کې یا د پروژه پلي کېږي چې د هوا په ګرمېدو سره په ټول افغانستان کې د اوبو کچه ټیټه شوې او خلک له وچکالۍ سره مخ دي. د ننګرهار کانال شرکت په 200 جریب ځمکه اصلاح شوي تخمونه کرل شوي دي. د ننګرهار د کانال شرکت چارواکي وایي چې د دې ریاست په همکارۍ د اصلاح شوي تخمونو د تولید لپاره د کرنیزو شرکتونو لخوا په شاوخوا 200 جریب ځمکه کې د اصلاح شوي تخمونو د تولید لپاره اصلاح شوي تخمونه کرل شوي چې ډېر اصلاح شوي تخمونه به ترې ترلاسه شي. د کرنیز شرکت مسؤلین وایي چې د تخمونو د کښت تر څنګ به د هډې فار له کابو 500 کلونو څخه پاتې نه همواره ځمکې یوارې کړي، د اوبو خواړه سیستم به جوړ کړي، د اوبو ویالې او کنټرولي دروازې به فعالې کښت ته به یې چمتو کړي. دا چارواکو په خبره له دغو ځمکو څخه ترلاسه شوي اصلاح شوي تخمونه به بزګرانو ته ورکړل شي چې ورسره به د غنمو د حاصلاتو کچه لوړه او د بزګرانو اقتصادي ودې ته به زمینه برابره شي. په جوزجان ولایت کې د اوبو رسولو د څلور شبکو چارې پیل شوې. د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د ایچ آی ایس دفتر په مالي مرسته او د او آر ډي موسسي په تخنیکي همکارۍ د جوزجان د مرکز اړوند په کارګر د جک، قالین بافي، عربیه، ترناب، ازبکیه او ترناب ازبکیه دوام کلیو کې د 1340 امریکایي ډالرو په ارزښت د اوبو رسولو د څلورو شبکو چارې پیل شوې. د مسؤلینو په وینا په دغو شبکو کې د سولر پمپ سیستم سره شامل دی چې چارې د یاد ولایت والي قاري ګل حیدر شفق او نور مسؤلینو له لورې پیل شوې. بیا د شبکو کې د 16 مترو په ژوروالي د نیمه ژورو څاګانو کیندل، د 160 متر مکعب اوبو ظرفیتونو سره د کانکریټي اوسپنې ذخیرې جوړول شامل دی چې د کور په کور نلدواني سیستم له لارې د یادو کلیو 1422 کورنۍ ته د څښاک پاکې اوبه برابروي. په میدان وردګ کې د څه باندې 30 میلیون افغانۍ په لګښت د 13 پروژو چارې پیل شوې. د میدان وردګ د کلیو بیارغونې پراختیا ریاست په چوکاټ کې د یونیسف ادارې په مالي ملاتړ په میدان ښار، سربیره، نرخ، جلري، سید آباد، چک او جغتو ولسوالۍ کې د څښاک اوبو رسولو په برخه کې د 13 بېلابېلو پروژو چارې پیل شوې. بیا د پروژو کې د 10 نیمګړو پروژو بیارغول او د پاتې 8 پروژو په اساسي بڼه رغول شامل دي چې د یادو ادارو د انجینرۍ خدمتونو برخو ته تخنیکي څار لاندې د څلور میاشتو په موده کې راغول کېږي. د دې پروژو په بشپړېدو سره 3012 کورنیو د 2 ښوونځیو 1013 زده کوونکي د یو روغتیایي مرکز او 10 جوماتونو ته په پاکې اوبه برابرې شي. د یادونه وړ ده چې د یادو پروژو د پلي کولو پر مهال د سیمې لسګونه تنو فني او غیر فني کاریګرو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. په هلمند کې د اوبو رسولو د یوې شبکې د جوړونې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. دغه پروژه د کلیو د بیارغونې پراختیا ریاست په مشرۍ د یونیسف ادارې په مالي مرسته او د ډاکر موسی په تخنیکي همکارۍ د هلمند د موسی کله په دواب کلي کې جوړیږي. پر دغه پروژه 1,016,214 افغانۍ لګښت خلل چې د سولري سیستم په لرلو ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. دغه شبکه د 10,000 لیټره اوبو ظرفیت سره د یاد کلي د 240 کورنیو یوې مدرسې او 8 جوماتونو ته د څښاک پاکې اوبه برابروي.
افغان پانګوال په ایران کې د پام وړ پانګونه کړده. ایرانی چارواکي وایي چې په تیرو څو میاشتو کې افغان پانګوالو په دې هیواد کې شاوخوا د 1.5 میلیون ډالر په ارزښت پانګونه کړې. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلینه مني چې ځینو افغان پانګوالو په ایران سربیره پاکستان، ترکیه او د منځنۍ اسیا په ځینو هیوادونو کې سرمایه ګذاري کړې. اقتصادي شنونکي له هیواده بهر د سرمایه ګذاري له امله پانګوالو د حکومت نه ملاتړ او اقتصادي بندیزونه بولي. ایرانی چارواکی وای د روان کال په لومړی یو څلورو میاشتو کې افغان پانګوالو په دې هیواد کې شاوخوا 150 میلیونه ډالرو په ارزښت پانګونه کړې ده. د بازار تحلیل په نوم یو ایرانی رسنۍ د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي مرستیال له کوله لیکلي، په تیر یو کال کې په کرنه، صنعت او ساختمانی برخو کې افغان پانګوالو په دې هیواد کې د نورو بهرنیو پانګوالو په پرتله زیاته پانګونه کړې. تیر کال افغانستان په ایران کې د بهرنیو پانګوالو تر ټولو لوی هیواد شو او حتی په ایران کې د شوې بهرنۍ پانګونې نیمایي برخه په افغان پانګوالو پورې اړه لري. روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې په ایران کې د افغانانو لخوا شاوخوا 150 میلیونه ډالره پانګونه شوې چې دا د تیرو کلونو پرتله ډیر ښه شمیر دی. دغه پانګونه په بېلابېلو برخو کې لکه کرنې، صنعت او ساختماني برخو کې ترسره شوې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي د حکومت له بدلون وروسته ګڼ شمېر افغان پانګوالو د سیاسي ستونزو له امله له هېواده ووتل او په ایران، پاکستان، ترکیه او منځنۍ اسیا په ځینو هېوادونو کې د میلیونونه ډالرو په ارزښت پانګونې کړي دي. هغه خلک چې سیاسي مشکلات یې لرل یا سیاسي وابستګیګانې یې لرلې، یا وکیلانو یا پسې راتېر شو، داسې خلک وو چې هغه په خپله فکر یې کوو چې دلته یېرېدل، دوی د خپلو وتلو په څنګ کې یو څه سرمایه هم د ځان سره وړله چې د دې دپاره چې هلته پې ژوند وکړي، هلته پې دغه وکړي. نو د دغه مجبوریت له مخې نه دوی هلته لاړ، یا په ترکیه او یا په ایران او په دې ځایونو کې سرمایه ګذاري وکړه چې هغه خپل ژوند پرې تیر کړي. اقتصادي چارو شنونکي له هېواده بهر د افغان پانګوال لوري د پانګه اچونې لامل د هېواد پر اقتصادي او بانکي سیستم لګول شوي محدودیتونه، د حکومت لوري د کورنیو تولیداتو نه ملاتړ او د اړتیا وړ برېښنا نشتون یادوي. دغه شک نشته دی واقعا په خاطر دی چې موږ هیواد ډېر ستونزو سره مخامخ دی. نه یوازې دا چې رسمي پیژندل او سیستم د بانکي خلاصېدل او نور مسایل، یعنی هغه سهولتونه چې د برېښنا په هکله باندې ایران چې اټومي برېښنا لري تقریبا 40% هغوی کولی شي چې کال دوه رسمي میاشتې خپل مشتریانو ته یا خپل صنعتکارانو ته په خدمت کې وړاندې کړي. له بده مرغه چې موږ دا رقم برېښنا نه لرو، زموږ برېښنا د ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان او د ایران هیواد نه وارداتي برېښنا ده. له بده مرغه د کارپوهانو په باور د ایران په شمول په بهر کې د افغان پانګوال لوري پانګونه له هیواد څخه د پانګونې د فرار کاروندوی کوي او زیاتوي چې د مخنیوي لپاره باید سرپرست حکومت د کورنیو پانګوالو پر وړاندې شته ستونزې درک او حل کړي. په غور کې د خلکو له لوري د 3 میلیون افغانۍ په لګښت یو پل جوړیږي. د غور په مرکز فیروزکو ښار کې د 3 میلیون افغانۍ په لګښت د یو پل جوړېدو د بنسټ ډبره کېښودل شوه. په همدې موخه جوړې شوې مراسمو کې د ید ولایت والي ملا احمد شاه دین دوست د خلکو د دې اقدام هرکلی کړی، ویلي دي چې موږ نه باید د هیواد په وادۍ کې د بهرنیانو په تمه نه بلکې خپله کار وکړو. ورته مهال د قدس سیمې اوسیدونکي وایي چې دغه پل جوړېدو ته خوښ دي چې ورسره باید د تګ راتګ په برخه کې ګڼې ستونزې حل سي. دغه پل د 14 متره په اوږدوالي او 4 متره پلنوالي په لرلو سره په اساسي بڼه جوړیږي. په کندز کې څه باندې 200 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې دي. د کندز د کلیو بیرغونې پراختیا ریاست په دشترچي ولسوالۍ کې د څښاک اوبو د 2 شبکو د جوړولو خبر ورکوي. دغه شبکې د دشترچي ولسوالۍ په میرزا خال، قرلاق، بالا او پایین کلیو کې د ډنمارک نړیوالې پراختیایي کمیټې په مالي ملاتړ جوړې شوې چې پرې 125,000 امریکایي ډالر لګښت راغلی دی. په دغو شبکو کې د 3,350 متره په اوږدوالي د پایپ غځول، د 3 شپېته لمریز تختو نصبول، د 150 متره په ژوروالي سره د 2 څاګانو کیندل، د 160 متر مکعب په وړتیا د اوبو زیرمو جوړول او د 4 شپېته نلیکو نصبول شامل دي. د دغو شبکو په جوړېدو سره د یادو کلیو 240 کورنیو ته د څښاک اوبه برابرې شوې دي. بلخ کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات نیول شوي دي. د کورنیو چارو وزارت له لورې په خپرشي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د بلخ د امنیه قمندانۍ تروریزم سره د مبارزې پولیسو په تیرو 2 اونیو کې ګڼ شمېر وسلې نیولې دي.
په خبر پانه کې ویل شوی چې په دغه وسلو کې 450 میلی کلاشینکوفونه 12 میلی تفنګچی 1 میلی راکټ 3 میلی ام 14 او ځینې نور پوځي تجهیزات شامل دي. دغه وسلې د بلخ په مرکز ولسوالۍ کې خلکو په کورونو کې په ناقانونه توګه ساتل شوي وي چې امنیتي ځواکونو کشف او ترلاسه کړی دي. د دغو وسلو په تړاو د چا د نیول کېدو خبر نه دی ورکړل شوی. د ننګرهار په خوږنو دور په ولسوالۍ کې د کرنې ریاست په هڅو د ډي سي آی موسسې له لوري د وترنري خدماتو دوه کلینیکونه جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. د ننګرهار کرنې ریاست د مالدارۍ خدماتو څاروي برخې امر ډاکټر محمد زمیر بیسودی ویلي چې په دې کلینیکونو کې د درملو ورکړې تر څنګ واکسینونه هم تطبیق کیږي او مالدارانو سره د حیواناتو روغتیا په اړه مشورې شریکیږي. د نوموړي په وینا د یادو کلینیکونو کارکوونکو ته شپږ میاشتنۍ روزنه ورکړل شوې چې په ښه ډول به خدمات وړاندې کړي. یادو کلینیکونو ته ټول لازم وسایل او توکي ورکړل شوي چې په سیمه کې به د حیواني روغتیا اړوند ستونزې ورسره حل شي. اوس هم د ما تر دمې وروسته د خبرونو دوام. سرمشه د خبرونو دوام ته خراغ لست. کندز کې د دوه کورنیو ترمنځ 15 کلنه دښمني پای ته ورسېده. له هرې کورنۍ دوه دوه ځوانان وژل شوي وو او له 15 کلونو وروسته یې بدي د قومي مشرانو او حکومتي چارواکو د هڅو په نتیجه کې خلاصه شوه. په خلاصه شوې کورنۍ وایي چې هیڅکله هم د دښمنیو ته اړتیا نشته او په خبرې خلک دی په خپلو کې سوله ییز ژوند وکړي. بلخوا قومي مشران د حکومت د همکارۍ په صورت کې په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د دښمنیو ختمولو ډاډ ورکوي. پورا 15 کال وروسته یو بل سره غیږ په غیږ شول. د دوه کورنیو یوني ملسی زوړان دی ل لفظي شخړې وروسته وسلواله نخته وکړه چې ترمنځ دوه دوه ځوانان وجل شوي وو. خو له 15 کلنې دښمنۍ وروسته تازه د قومي مشرانو، دینی عالمانو او حکومتي چارواکو پر هڅو بیرته په خلا او دښمنۍ یې پر ورورګلوۍ بدله شوه. په خلا شوې کورنۍ دښمني د خلکو په ګټه نه بولي او ټینګار کوي چې خلک دی د یو او بل تر څنګ د ورورګلوۍ په فضا کې ژوند وکړي. 15 کاله جمعات نه دی لیدلی، کور مې نه دی لیدلی، کور نه یم وتلی. دا ما ژوند یعنی سیاسي نه هم بهتر و. دا درس قوم قبیلو ته مندا مسلمانانو نه او حکومت مسلمانه دا هیله ده چې خپل منځ کې کینه، بغض، عداوت لري. دا د پریدي، د ورورولي، د مینې، محبت د څونو کې 15 ورځې دنیا ده. نو دا له کینه، بغض، عداوت ناکامي ده. قومي مشران چې یاد دښمنۍ یې خلاصه کړي وایي د یاد دښمنۍ د ختمولو په موخه وړاندې هم هڅې شوي وي، خو په خبره یې دا ځل وتوانېدل چې دښمنۍ ختمه او د روغې جوړې فیصله وکړي. که چېرته موږ سره دا نظام مشران موږ سره همکاري وکړي او د موږ پشتیوانۍ ورته وکړي، دا څه په تحقیق ماسې قندوز نه تنها په نور ولایتو کې موږ خپل انشاءالله تعالی هڅې به کوو، کوششونه به کوو. همدا رقم منازعې او په قومو کې چې دي، په ورونو کې دي، په سایګانو کې دي، دا به انشاءالله موږ حل کوو. ځای چارواکي هم د یادې دښمنۍ په ختمولو کې د قومي مشرانو هڅې ستایي او ډاډ ورکوي چې د ورته بدیو په خلاصون کې به هر راز همکاریو ته دوام ورکړي. هر وخت موږ د ضرورت له مخې تاسو ته خدمت کوو. معززو، د هر قوم او د هر ملت د هر جامعې د کامیابۍ راز هغه په اتفاق او اتحاد کې دی. کندوز کې داسې مهال د دوو کورنیو ترمنځ دښمني پر دوستۍ اوړي چې تر دې مهاله د مرکچیانو په خبره په تیرو 9 کلونو کې یې تر 1500 زیات روغې جوړې کړي چې ډیری یې د قتل فیصلې وي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. په تازه ارزونه کې افغانستان د ککړې هوا لرونکو لس هیوادونو په ډله کې راغلی. دا ارزونه چې د احصایې نړیوالې ویبپاڼې کړې، افغانستان پکې د نړۍ شپږم هیواد بلل شوی چې زیاته ککړه هوا لري. خلک هم د هوا له ککړتیا شکایت کوي او زیاتوي چې له امله دوی ته تنفسي او نورې ناروغۍ پیدا شوي دي. مسؤولین به د کابل په ګډون د نورو ښارونو د هوا ککړتیا له امله اقلیمي بدلون او وچکالي بولي. د احصایه یوې نړیوالې انټرنیټ پاڼې د تازه ارزونې او درجه بندۍ له مخې افغانستان د هغو لسو هیوادونو په کتار کې راوستی چې تر نورو ډیره ککړه هوا لري. د یادې ارزونې پر بنسټ منګولیا، میانمار، لبنان، کاناډا، نایجیریا،
افغانستان، بنگلادش، ویتنام، نیپال او پیرو په ترتیب سره د نړۍ هغه لس هیوادونه دي چې هوایي له نورو هیوادونو په مراتبو ککړه ده. کابل خاریان وایي چې په تیرو څو ورځو کې د ښار هوا ډیره ککړه شوې او دوی یې پر بیلابیلو ناروغیو اخته کړي دي. نو هوا د ککړتیا په باره باندې همداسې بعضې ځایونو کې بعضې هوټلونه دي، کارخانې دي، شیان دي، دودونه کا، لوګي کا. نو دغه شیان دي د ښاروالۍ نه هم غوښتنه ده چې د دې لپاره لازم تصامیم ونیسي. کابل ښاریان د نیوکې په توګه وایي چې حکومت د هوا ککړتیا مخنیوي لپاره هیڅ تدابیر نه دي نیولي. دوی زیاتوي ککړه هوا د انسان سلامتیا زیانمنوي او ماشومان تر ډیره ترې اغېزمنیږي. دا څلور پنځه ورځې وشوې چې هوا ډیره ککړه ده او ښاروالۍ ریاست محترم نه غوښتنه ده چې لږ منظم کار وکړي ښاروالۍ په هغه کې. کابل هوا د تیرو دوه ورځو راهیسې نه ډیره ککړه شوې ده او د حکومت نه هم دا غوښتنه ده چې لږ په ورته مهال د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مسؤلان د کابل د هوا ککړتیا لامل اقلیمي بدلون او وچکالۍ په ګوته کوي او د مخنیوي لپاره د یو منظم پلان خبر ورکوي. مشکل محیط زیستی امروز ناشی از تغییرات اقلیمی و خشکسالی ها است که ما در جریان همین خشکسالی ها قرار دادیم. این نه تنها در افغانستان بلکه بیشتر کشورها را در بر گرفته. از همشهریان عزیز خواهش مندیم که حتی امکان کوشش کنند که از خانه کمتر گشت و گذار برند و کسانی که بخصوص کسانی که مشکل برانشیت و آسم دارند و اطفال کوچک. ډاکټران وایي د هوا ککړتیا د انسان تدریجي مړینه ده چې د خلکو ژوند ګواښي او د بېلابېلو ناروغیو لامل هم ګرځي. دوی خلکو ته د وقایې د توصیه کولو تر څنګ له حکومت هم غوښتنه کوي چې د خلکو روغتیایي امنیت خوندیتوب په موخه دې د ککړې هوا د مخنیوي معقولې لارې چارې تعقیب کړي. د بهرنیو چارو وزارت یو پلاوی په دوه اړخیزو مسایلو د بحث موخه اندونزیا ته تللی. بهرنیو چارو وزارت وایي چې د مثبت تعامل رامنځته کولو په موخه یاد پلاوی په اندونیزیا کې د بنګلادیش، سریلانکا او سنګاپور له سفیرانو سره لیدلی دی. د چارو کارپوهان اندونیزیا ته د حکومتي پلاوي سفر ګټور بولي او زیاتوي چې یاد هیواد د افغانستان او نړیوالې ټولنې ترمنځ ښه منځګړیتوب کولی شي. له نړیوالې ټولنې سره تعامل ته د رسېدو هڅو په لړ کې د افغانستان سرپرست حکومت پلاوی اندونیزیا ته تللی او دغلته به د کوربه هیواد له چارواکو سره د افغانستان او اندونیزیا پر ګډو مسایلو بحث وکړي. یاد پلاوی له دیني عالمانو، سیاسیونو او سوداګرو سره لیدلی او په ترڅ کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي او ډیپلوماټیکو اړیکو پر رامنځته کېدو ټینګار شوی. همداراز په اندونیزیا کې له ځینو علماو، سیاستوالو او سوداګرو سره د دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو د ټینګښت او پیاوړتیا په برخه کې ګټور ملاقاتونه او بحثونه ترسره کړل. پلاوی د خپل سفر په ترڅ کې د مختلفو هیوادونو، سریلانکا، بنګلادیش او سنگاپور له سفیرانو او شرزفیرانو سره هم لیدنې کړې چې په ترڅ کې د مخدره موادو پر کښت او قاچاق بندیز، د معتادینو درملنه، په هیواد کې د تامین شوي امنیت، په صادراتو کې زیاتوالی، د پولیسو باټ ټینګښت، له ګاونډیو سره ښې اړیکې، ترانزیټي اسانتیاوې او داسې نورو هغو فرصتونو چې د عمارت د تیرو څه کم دوه کلونو په ترڅ کې رامنځته شوي د لاسته راوړنو په توګه یادونې ورسره ترسره کړي. خو اصلي پوښتنه دا ده چې اندونیزیا ته د اسلامي عمارت د پلاوي سفر به د افغانستان لپاره څه ګټې ولري؟ بنا این رفت آمدها و دید و آدیدها و سفر آیتهای با این رتبه می تواند در تامین روابط میان هر دو کشور و مردمان هر دو سرزمین و همچنان جلب حمایتهای اقتصادی و بشردوستانه این کشورها برای مردم افغانستان در شرایط کنونی مفید می باشد. دا چار و ځینې نور کارپوهان له بحث کېدونکو مواردو هاخوا اندونیزیا ته د حکومتي پلاوي سفر مهم بولي او زیاتوي چې اندونیزیا پر اسلامي هیوادونو د اثر او رسوخ او دغه راز له هیوادونو سره د ښو اړیکو لرلو له امله د افغانستان او نړیوالې ټولنې ترمنځ په باور جوړولو کې ښه رول لوبولی شي. او د هغوی اړیکې د نړیوالې ټولنې سره ډېرې نږدې دي که چیرې هغوی وغواړي د افغانستان د اسلامي امارت او د نړیوال ټولنې ترمنځ د سیاسي تعامل د راوستلو لپاره ډېره ښه لابیګري کولی شي. موږ یې لمنو چې دغه سفرونه نور هم باید دوام ولري تر هغو موږ په لومړي سر کې د هغو پرمختللو
اسلامي او دو سره خپل ډیپلوماټیکي اړیکې سمې کو. د نړیوال ټولنې او افغانستان ترمنځ د تعامل ځندېدل عمله د ملګرو ملتونو په شمول د سیمې او نړۍ یو شمېر هیوادونه نیوکه کوي چې د افغانستان سرپرست حکومت له نړیوالو او په خپل له افغانانو سره د کړو ژمنو په عملي کولو کې پاتې راغلي. په غزنی کې د اقتصادي، روغتیایي او ښوونیزو ستونزو په تړاو د شمشاد راپور لپاره دروسته د غزنی ولی له شمشاد سره په ځانګړي مرکه کې دا ستونزې منلي وایي چې له مرکزي حکومت سره به یې د حل په موخه شریکه کړي. ولی زیاتوي چې په روغتیا برخه کې د غزنی بېلابېلو ولسوالیو ته د ښځینه ډاکټرانو نوي بسونه راغلي چې له ازموینې وروسته به پر دندو ګمارل شي. دا او نور ګڼ مسایل د غزنی له ولی سره په لنډه مرکه کې ګورو. داسې غزنی ولایت یو له هغو ولایتونو څخه ده چې په تېر شل کلن دور یا نظام کې هیڅ کار نه ده ورته سوی. اکثرو برخو کې، ولسوالیو کې، اطرافو کې جنګونه روان وو. نو شل کلن دور کې داسې خاص توجه او خدمات نه دي ورته وړاندې سوي. د غزنی ولایت خلق الحمدلله تر ډېره حده پورې هغه مخلص او د مجاهدینو همکار خلق پاتې سوي دي. نو زمونږ هلته ورتګ تقریبا دوه نیمې میاشتې به شاوخوا کیږي. نو په ټولو ولسوالیو باندې ګرځېدلي سفرونه مو هم کړي دي. د خلقو هغه ستونزې، هغه ستونزې چې دغه ملت په موږ باندې حق لري، د هغو په رابطه باندې موږ ټولې اورېدلې دي او له مربوطو وزارتو سره مشارکه کړې دي. نو انشاءالله العزیز زموږ ټول ترتیب او پروګرام به داسې وي چې د خلقو هغه کوم مشکلات ستونزې دي انشاءالله العزیز خدای پاک به یې ټولې حلوي. د معارف په برخه کې، د صحت په برخه کې، د فواید عامې، د سړکو په رابطه باندې، د برېښنا او دا هلې ځلې هم ټولې روانې دي. ولس یې هم اوس هم ویني او اوس الحمدلله تر ډېره حده پورې ټول ولس د دې شاهد حال ده چې کارونه روان دي. انشاءالله العزیز خلقو ته به خدمات وړاندې کیږي. اوس موږ له مرکز نه او له مختلفو ولسوالیو نه هلته ښځینه ډاکټرانې لیږلي دي. تر ډېره حده پورې الحمدلله هغه مشکل حل سوی ده. داسې ځینې ضرورات او مشکلات به خامخا وي، خو ما درته ویلي چې مخکې هم چې موږ له وزارت سره، له ریاست سره د موضوع شریکه کړې ده، کېدای شي انشاءالله العزیز آینده دغه ټول موضوعات حل شي. او اندړ ولسوالي ډېره لرې هم نه ده په نسبت سره، لکه ناویت او اجرستان او مالستان او د ناور ولسوالي هغه ډېره لرې دي. ناور د اندړ ولسوالي نږدې پرته ده. نو د دغه په رابطو باندې موږ د ضربت امنیتي ارګانو سره مجلسونه وکړل او بیا مو ټول د ولایت اداره راوغوښتله. په دې باندې مختلف بحثونه وشول. په پایله کې موږ دې نتیجې ته ورسېدلو چې دغه پېښې، دغه واقعات، هغه ناسم دودونه او په تېر وخت کې دغه د ځوانانو، د ځینې ځوانانو ناخبري چې هغه د دغو موضوعاتو دوی نه ورباندې ناخبره وو. او په اکثرو ځایو کې چې دغه شیان سوي دي، اکثره دغه ناسم دودونه او پردي کلتورونه د خارجي دولتو هغه هم دغه یا خارجي سریالونه چې کوم وو، نو دغه موضوعات اکثره له دغو شیانو راپیدا سوي دي. څلور یا پنځه داسې موضوعات موږ لرو. هغه چې څومره دي، داسې څومره دي چې هغه بې تجربې خلق دي یا تعلیم نه لري، اکثره تعلیم لري، ځکه دي کې ډاکټران محصلین دا خلق واقع دي. خو اکثره دغه سریالونه دا شیان ګوري، بس اکثر هم دغه جنایي هغه مشکلات وي. نو بیا موږ په دغه کې حج اوقافو ریاست ته او د امر بالمعروف ریاست ته او د اطلاعات و کلتور ریاست ته موږ دنده سپارلې ده چې عامه پوهاوی د خلقو وکړي او وخت په وخت باندې جلسې هلته وسي. نو انشاءالله العزیز په آینده کې او پروردګار عالم تر ډېره حده پورې دغه ستونزې انشاءالله حل شي. او ستونزو باندې له خپلو مشرانو سره هم هغه مشارکه کړي، د سرکو په رابطه باندې اکثره د ځینې ولسوالیو سرکونه خراب دي، د معارف په برخه کې، د صحت په برخه کې، دغه خلقو چې کومې ستونزې وي دغه ټولې ستونزې موږ له خپلو مشرانو سره شریک کړي دي. او هغو الحمدلله راته ډاډ او اطمینان راکړی د مخابراتي سیستم زموږ د غزنی د ولایت هغه سره کمزوری وو. هغه الحمدلله تر ډېره حده پورې هغه کارونه هم څه ناڅه په ځینې ولسوالیو کې وسو، لکه په ناوه ولسوالۍ کې، په زنخان ولسوالۍ کې او په اکثر ولسوالۍ کې وسول. اوس هم دغه کارونه روان دي تر ډېره حده پورې به انشاءالله العزیز د دغو خلقو دغه ستونزې ټولې مکمل حل شي. الحمدلله په
د امنیت پر رابطه باندې خو موږ مکمل ډاډ او اطمینان درکو چې الحمدلله هیڅ ستونزې او مشکلات نشته. خو بیا هم د ولس سره ولس باندې زمونږ دغه مو ځینې تقاضا ده، هغه خلق نوجوانان چې ځینې خلق په تېره اداره کې پاتې شوي هغه بیا په خارج بل هیواد کې اوسېږي، که په هر هیواد کې کراسي د دوی به انشاءالله العزیز مکمل ضمانت کېږي. او کوم خلق چې راغلي دي تر ډېره حده پورې لکه څو ورځې مخکې زمونږ رئیس الوزرا هم خبره وکړله 1500 کسان یې ښودل، هغه الحمدلله تر اوسه پورې بیا داسې یوه پېښه نه ده رامنځته شوې، یا خلق راغلي تسلیم شوي دي، بیا یا خلق وزل شوي یا اختطاب شوي. الحمدلله امنیت مکمل خوندې ده. موږ خو وخت په وخت باندې په ولسوالۍ باندې ګرځېدلي، دغه ټول ولس موږ ته مکمل ډاډ او اطمینان راکړی چې موږ به داسې خلق چې هغه د اغیارو اعلی ګرځي داسې خلق موږ قطعا په هیواد کې نه پرېږدو. او الحمدلله تر غزنی ولایت کې په دغه درویشتو میاشتو کې داسې یوه پېښه هم نه ده رامنځته شوې. ما مخکې هم خبر ده توګه چې په دا تېر شل کلن دور کې موږ د ولس په غېږ کې پاتې شوي یو، همدغه ولس موږ حمایه کړي یو، همدغه ولس موږ ساتلي یو، همدغه ولس زموږ شهیدان او زخمیان هغه خپلو ځایو ته رسولي دي. نو ولس وخت په وخت باندې الحمدلله همکار راسره پاتې شوی ده. اوس هم الحمدلله ولس له امنیتي ارګانو سره مکمل همکار ده، او زموږ افغانستان ته راتګ دغه د ولس قربانۍ وي، د شهیدانو د وینې برکت و، د مجاهدینو د استقامت برکت و چې پروردګار عالم په څلور درې سهولتو باندې اسلامي نظام حاکم وګرځوه. په اساسي توګه د کابل کندهار د لوی لارې رغولو چارې پیل شوې. دغه لوی لاره چې د 470 کیلومتره اوږدوالی لري، د کابل له ارغندې تر میدان وردګو دراني بازار پورې د لومړۍ برخې د کارونو پرانیسته وشوه. مراسمو کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال له قراردادي شرکتونو غوښته چې د یاد سړک چارې ګړندۍ او په لوړ کیفیت ترسره کړي. بلخوا پر یاده لاره تلونکي مسافر په دغه کار خوشحاله دي او د ژر بشپړولو غوښتنه کوي. ټولګټ وزارت د یو شمیر لوړ پوړو چارواکو په شتون کې د کابل کندهار د لوی لارې د اساسي رغونې پرانیسته وکړه. د دغه وزارت مسؤلین وایي د کابل کندهار لوی لاره 470 کیلومتره اوږدوالی لري، او د دې لوی لارې د بیا رغولو لپاره یې له اوو شرکتونو سره قرارداد کړی څو ژر تر ژره یې د بیا رغولو کارونه بشپړ شي. د 20 کیلومتره په اوږدوالي سره یې د لومړۍ برخې کارونه چې د کابل له ارغندې پایل تر میدان وردګو دوراني بازار به دوام وکړي نن رسمن پیل شو. دا سړک کندهار او کابل 470 کیلومتره دی. په دې سړک کې شپږ څلوېښت پلونه دي. په دې سړک کې 1118 پلچکان دي. د دې سړک بر 8 متره دی، او د ده بغلان چې دي هر یو 22 متره دی چې دی 11 متره کېږي. د ټولګټو وزارت دا سړک پر اوه حصه تقسیم کړی، یعنی اوه شرکتو ته ورکړی. په ورته وخت کې ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال وایي هغه خصوصي شرکتونه چې ریاد سړک چارې په قرارداد ورکړل شوي باید په باکیفیته توګه خپلې چارې ترسره او ژرې ګټې اخیستنې ته چمتو کړي. کوم نور شرکتونه چې د ده سره همکار و ملاتړي دي هغو ته هم د دې تبریکي وایو، او د نور پرمختګ د لا ښه دپاره دوی ته د لا څخه توفیق او توان غواړو چې نور هم ښه پرمختګ او ښه په عجله باندې د خپل کار مخته روان کړي. ځکه تاسو ته معلومیږي زموږ د دوو کیلومترو په اندازه کې خلک دونه بند سره پاتې وو چې موږ راتلو تقریبا یو پاو سره ولاړو، خو بیا هم خلکو زموږ سره یو احسان کاوه، لار بیې راکوله. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین بیا وایي که یا د لویه لاره په اساسي ډول ژر ورغول شي، د دوی په صادراتو کې به د پام وړ زیاتوالی هم راشي. ساش کال ان شاء الله که د سړک جوړوالی هم رامنځته شي، موږ تاسو ته اطمینان درکو چې زموږ صادرات به ان شاء الله په مراتب ډېر تر وي. افغانستان اوس د ټولې دنیا سره اړیکه لري. زموږ وچه میوه، لنده میوه ټولې دنیا ته روانه ده، او د ټولې دنیا سره مو اړیکې په تجارتي اړیکو کې ډېرې منظمې دي. د سړک جوړونې خصوصي شرکتونو مسؤلین بیا د چارو د ګړندیتوب ډاډ ورکوي او وایي هڅه به وکړي ژر یې باکیفیته ورغوي. عام خلک او موټر چلوونکي د پروژې د پای له امله خوښ دي او وایي چې په تطبیق سره به یې ګڼې ستونزې حل شي. کومه کوالټي زه ګورم دغه د وزارت انجینران نه زه ډېره مننه کوم. ډېر های لیول باندې، های ډیزاین باندې دوی دا ډیزاین جوړ کړی ده. تقریبا زموږ چې دغه کار ګورو ان شاء الله تعالی کم از کم د 10 کاله به دغه سړک هغه ورکوي. الله یال خیل خوشحال هستم که سرک جور شد، را مردم جور شد، بسیار خوش هستم دیگه الحمدلله. جورم موشه خوب کارم منده این وقتا.
د مسولینو په خبره له کابل څخه تر کندهار پورې د لوی لارې پر رغونه به 1 میلیارد افغانۍ لګښت راشي. ټولګټ وزارت داسې مهال د کابل کندهار د لوی لارې د اساسي رغولو پروژه پیلوي چې څو ورځې وړاندې یاد وزارت د سالنګونو لوی لارې د 80 کیلومتره سړک د بیرغولو چارې هم پیل کړي. د فاریاب میمنې ښاروالۍ د تیر کال په پرتله 2 برابره زیات عواید راټول کړي دي. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې سږ کال یې له 100 میلیونه افغانۍ ډېر عواید راټول کړي چې د تیر کال په پرتله 40 میلیونه افغانۍ زیاتوالی ښیي. د میمنې ښاروالۍ مسؤلین د یوه داسې پلان د طرحه کولو خبره کوي چې پر بنسټ به یې په دغه ښار کې یو شمېر نوې ودانۍ جوړې شي. د فاریاب میمنې ښاروالۍ د تیر کال په پرتله د زیاتو عوایدو د راټولولو ادعا کوي. د یادې ښاروالۍ مسؤلان وایي روان کال کې 14 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي چې د تیر کال په پرتله 24 میلیونه زیاتوالی ښیي. د دوی په خبره د تیر مالي کال تر همدې مودې پورې د میمنې ښاروالۍ 80 میلیونه افغانۍ د دولت خزانې ته سپارلې وې. ریاست ښاروالۍ میمنه نسبت به سال قبل 34 میلیون عواید زیاد داشته، یعنی در سال قبل تقریبا 80 میلیون بود عواید یک سالش و در این سال 114 میلیون افغانی است، اما در بخاطر انکشاف شهر، زیبایی شهر، ترقی شهر و همین سلسله کارهایش یک دو پروژه بسیار بزرگ داشت، یک هتل عروسی بود و دیگه هتل مهمان سرا بود که هر دویش هم تکمیل و یکش به بهره برداری سپرده شده و یکش هم یک تقریبا یک 3-4% کارش هم صحیح سبزش البته تکمیل نشده، انشالله برای نزدیکترین فرصت یا وقت او هم تکمیل میشه، انشالله او هم به بهره برداری میسپاره. همی پروژه بسیار بزرگ کلانی که بود تکمیل است و این سال انشالله قرار است که پروژه های نو ایجاد شود. نوموړی په نږدې راتلونکو کې د ولایت په کچه د یوه تفریحي پارک او یوه لوی سوداګریز مارکیټ پر پرانیستو سربیره میمنې ښار کې د یو شمېر فرعي سړکونو د جوړولو خبر هم ورکوي. ما امسال قرار است تصمیم داریم انشاءالله یک مارکیټ بسیار بزرگ که به هزینه بیشتر از 200 میلیون افغانی است افتتاح بکنیم و در ضمن از او پارک شهرداری میمنه است، در مرکز شهر میمن است که او هم یک هتل مهمانسرا یا رستوران ایجاد شود و این هتل ما تیکت شود. با ورته محل د میمنې ښار اوسیدون که د ښاروالۍ د کړنو ستاینه کوي او وایي چې د تیر په پرتله په ښاري نظم کې هم د پام وړ پرمختګ شوی، خو زیاتوي حکومت دې په فاریاب کې یو شمېر هغه پروژې بشپړې کړي چې کارونه یې نیمګړې پاتې دي. کارهای شهرداره رو دیدم که دوکانها رو تخریب کرده، جایی که قدیمی بود دوباره بازسازی میشه، خب پارکش که در بغلش ایستاده هستیم خیلی صفا است. شخصا خودم خیلی راضی هستم، بسیار صفا نظر به سابق فعلا خیلی بهتر است. کاروال نده غوخته نده چه زر تر زر داد پروژه چه کمی دی چه وس فعلا پی کار پایل دی هم داد تکمیل کردی نو ده خلگو هم داد غوخته نده. خواهش میکنم که همه 14 نایه ها آشوه چلک ها برایه، ما مست خوش هستم، بسیار را نیست که چلک ها خطر است، لب دریا را نیست، او طرف را نیست، همون ها را و شاروال صاحب تضمین کنه که اون را بکشه. د فاریاب میمنې ښاروالۍ د معلوماتو له مخې د ښاري نظم لپاره په میمنې ښار کې شاوخوا 2000 دوکانونه چې غیر قانوني جوړ شوي وو نړولي او سلګونه جریبه ځمکه چې په ښار کې د زورواکو لخوا غصب شوې وه بیرته آزاده شوې ده. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، فاریاب. همدې سره به خبرې ټولګه پای ته رسېدلې. مازیغننه پاتې ورځ مهم لیک